کسنګ چې بعضی تعویزګر مولیانی یا دا عاملانی دا ناستی دا تعویز په غاړه کې ان شاء الله تعالی بس دورو دی پس به ټیکې بس دا چې تا واچو ته به ټیکېږي او دا دنده شروع د پټو سټیټي شروع دی چې تعویز کول څنګه دی شریعت کې تعویز کول تعویز نو دا تعویز لپس دا خود عربی دی عوزا یعویز و تعویز اصل کې دې ته په عربی کې تمیمه وی تمیمه څنګه چې هغه شاعر وایي چې وإذا المنية أنشبت أسفارها ترى كل تميمة لا تنفع کله چې مرګ خپلې پنجې خښېږي نو ته به ګورې یو تعویز به بیا دا به فایده نه ورکوي د تعویز شرعي حیثیت څه دی د دې په باره کې مسله یادول دا پکار دی چې تعویز دوه قسمه دی یو جایز تعویز دی یو ناجایز دی ته به وایي چې څنګه یو جایز دی بل ناجایز دی دا غی وجه دا ده چې اصل کې دا تعویز چې دی تعویز دا زمونږ د عربۍ اصطلاح نه ده بلکې دا د پښتو اصطلاح ده زمونږه یعنی دا مونږ په پښتو کې تعویز وایو نور په عربۍ کې ورته تمیمه وایي هغه دا ده چې په مصنف د ابن ابي شیبه کې دا حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته قسمه قسم دمونه ښودلي وو بخاری کې چې راغلی دی چې ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه په یو ځای کې د یو قبیلې سردار لړم چې چلیو او په سورۃ الفاتحه باندې دم کړو او دیرش بیزیت یې اغستې وي بخاری کې حدیث دی نو کله چراغ نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې تا ته چا ویل چې دا دم دی ویل ماته الله تعالی په زړه کې اچولې وا نو ګوره دم شوه دی نبی صلی الله علیه وسلم په خپل باندې دم کړی دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته بازي دمونه خودلیو بازي دمونه خودلیو نو حضرت عبد الله ابن عمرو ابن عاص رضی الله تعالی عنهما د عمرو ابن عاص وی دی مصنف د ابن ابي شيبه کې دا روایت موجود دی چې هغه به داسې کار کوو چې کوم بچیان به هغه به عربي ویلی شوله او دا الفاظ به یادولی شول دعاګانې به یادولی شوې دا دعا به ورته یادولی ویل دا وایي چې تاسو نه یېرېږي دا د یېرې یو دم یې ورته ښودو چې اعوذ بکلمات الله التامة من شر ما خلق اعوذ بکلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات شیاطین وان یحضرون دا قسمه دعاګانې به ورته ښودلې وایي کومو بچیانو به چې دا دعاګانې نه شوې یادولې ماشومانو و دا دعاګانې به ورته په کاغذ کې ولیکلې او دا به ورته غاړې ته ځوړندې کړلې په دې بنیاد به دا صحابي عمل دی د صحابي عمل دی صحابي دا کار ولیکو نو اگر چې د صحابي په فعل باندې دا په عمل باندې مسله نه ثابتېږي خو یو خبره دا ده چې صحابي دا عمل کړی دی نو که دا عمل بالفرض شرط باطل وي پکار دی چې صحابه کرامو دا منع کړی وي لہذا موږ دا خبره کوو چې مطلق تعویز جایز هم نه دی مطلق تعویز ناجایز هم نه دی په دې کې خوبت شته خو بد دا چې لکه دا الفاظ چې کوم د عبد الله بن عمرو بن عاص دي د الفاظ صحیح دي لہذا د تعویز د پاره دا یو شرط خدا دی چې د معنی او د مفهوم دا به بالکل ټیک د قران او سنت سره بدا برابري معنی مفهوم به برابري یعنی د دې معنی د مفهوم دا به د سوي چې په دې بسړې پويږي د قران او د حديث سره برابر وي یو شرط ولدا دی دویم نمبر دا چې په دې کې به داسي شرکی کلمات په بګی نه یعنی د غیر الله نه په دې کې مدد نه غوښتل شوی دا دویم نمبر شو د غیر الله نه په دې کې مدد باندې غوښتل شوی دا دویم شرط ورلا دریم شرط ورلا دا دی چې دا بری تعویز ته مؤثر به ذات نه وي مؤثر به ذات څه ته وي مؤثر به ذات دی ته وي چې یو سړی و چې دا تعویز مو کو د دې سره بزخه شمه لکه څنګه چې بعضی تعویزګر مولیانی یا دا عاملانی دا ناستی دا تعویز په غاړه کې ان شاء الله تعالی بس دورو دی پس به ټیکې بس دا چې تا واچو ته به ټیکېږي او دا دنده شروع د پټو سټیټي شروع دی نو دا خبره ده چې ګوره مؤثر به ذات به نه ګڼي بلکې وي با چې الله تعالی به مخه کوي مؤثر به ذات دا به الله تعالی مني الله به ګڼي او دا به غیر مؤثر به ذات ګڼي غیر مؤثر به ذات بلکې دا و چې په دې تعویز کې او په دې الفاظو کې اثر سوګه چولې شي الله تعالی چولې شي درې شو او د دې سره سره سلورم نمبر دا چې دا کم سړی علاج کوي نو دا په خپل باندې د علاج کولو خم ماهر به خخ صحیح عامل به یعنی د چې دا کم عملیات کړي در دا به دې سي شرکی الفاظ باندې به خپل عملیات نه کړي بلکې قران حدیث به ویدا دا به قران حدیث باندې پوهیږي او د دې سره سره دا ده چې د تعویز په دې کولو کې به دسي د غیر شرعي دا ناجایز دی یا چې او د دې سره سره دا چې روزګار دې جوړ کړی دی دا ناجایز دی او نور بل پرس کده د دې شرطونو سره دا تعویز او د تمیمه وا دا بیا جایز دی په کې ما د عبد الله بن عمرو بن عاص رضی الله عنهما دا غا دلیل هم پیش کو البته یو خبره چې هغه د خلکو ذهن ته ورزي ادا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من علق تمیمه لا تمم الله له نبی صلی الله علیه وسلم چې تمیمه من علق تمیمه چې تمیمه یا من تعلق تمیمه چې تمیمه او تعویز غاړه تواچو نو پلا تمم الله له ولاده ولدا حاجت پوره نکي نبی صلی الله علیه وسلم خیری کړی دی چې تمیمه واچوله نو الله دې د عملو له پوره نکي
دویم نمبر دار چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من تعلق شیئا وکل الیه، چا چې غاړه د یو شی واچو دا به هغې ته وسپارلی شي. نو د دغې معنی اصل کې دا ده، جلال الدین سیوطي رحمه الله دا معنی لیکلې ده چې من تعلق شیئا یا من تعلق تمیمه، معنا ده من تمائم اهل الشرک، د مشرکانو تمیمې، یعنی داسې قسمه تعویزونه زړن کړل چې د مشرکانو تعویزونه دي، د هغې الفاظ ټیک نه دي، د هغې الفاظ برابر نه دي، د قرآن حدیث برابر نه دي، او داسې قسمه تمیمې او داسې قسمه تعویزونه زړن کړل، نو الله تعالی به هغې ته وسپاري. خو بالفرض کې چا سورة الفاتحه لیکلې ده او په کاغذ کې، دا تعویز او دا تمیمه اصل کې دا جایز تعویز اصل کې دغه دم دی، خو په خولې ونه وایي او په کاغذ باندې ولیکي، نور څه نه دي. زه څوک دمومه سر وړه دمومه، زه یو الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم، دا ویمه او چاله په کاغذ ولیکم، نو صرف دومره شو چې رټن فام ته راغې، یو قسم هارد فام ته دا راغې، په دې بنیاد باندې هم دغه الفاظ دي. نو که دا الفاظ د قرآن و حدیث دي و هغې ته وسپارلی شو، قرآن و حدیث ته وسپارلی شو کنه. لهذا د من تعلق تمیمة او من تعلق شیئا معنا ده چې هغه د شرک او دارنګې د بدعات او د شرکیات او غلط الفاظ دي، نو هغې ته به وسپارلی شو، بیا شرک دی. ان تمائم شرک، څنګه چې حدیث کې راځي چې تعویزونه شرک دی، د هغې نه د مشرکانو تعویزونه مراد دي. تفیو المسائل کې زمونږ شیخ محترم مولا ګور رحمان رحم الله دا مسله لیکلې ده. یو خبره په آخر کې وضاحت کوم، هغه دا ده چې موږ پکې جایز او ناجایز وویل، نو بعضې خلک وایي یاره تعویز کله جایز او ناجایز ده، کم جنرال خو یو شی دی. جوابدار چې نه، مسلم کې مشهور حدیث دی چې هغه یو کس ایمان راوړی او مشکات کې هم دا حدیث دی، وایي موږ نبی علیه السلام ته وویل چې راده رسوله، موږ به په جاهلیت کې څه دمونه ومونه کول، لیونی هم دمول او قسمه قسم دمونه منترې هم کولې. و نبی علیه السلام وویل چې ماته یې پیش کړئ، اعرضوا علی رقاکم، د خپل دمونه په ما باندې تاسو پیش کړئ. نو ویل کله چې موږ پیش کړل، ویل ما چې کله ووایه، نو ویل چې دا الفاظ تې لرې کړه او دا وایه. نو کوم الفاظ چې غلط وو هغې تې لرې کړل، او کوم چې ټوک ویل دا وایه. په دې وجه نبی علیه الصلاة والسلام ویلو چې کوم دمونه چې لیس فیه شرک فلا بأس به، چې په کومو تعویزونو کې او په کوم دمونو کې شرکی الفاظ نه وي، په دې کې بیا څه ګناه نشته. لهذا د تعویز مسله هم دقه ده او د دم مسله هم دقه ده.